د شکردرې سپینګیرو کلمګو مشانو ځوانانو کشانو په سټیج باندې امام اشر سمیدار سکندر صاحب چې د ما تعلق 2002 نه د سیاسي سفر پہلا پسیڑ کوئی کے دک سپینگیری کورلا زلاڑیم او اللہ دا پشون کے برکت واچو سرا دی ٹولو اول ٹولو لپو جمع بنے السلام علیکم ورحمہ وبرکہ بعد السلام ورنو خلقی چه داوشو آوشو خلقی چه ده سیاست طور طریقہ دس دا دل سیاست ورچی دل نورچی خلقی چه ده دا کری اگر دا کری چوک چه پسٹیج میں آئی چوک چی وارو دی اللہ و دی اللہ محبوب منن کو دی دری یونین کاؤنسل دی شکردری غیرتمند پاکستانیانو دا الیکشن دی ایم این ای ایم پی ای توب ندا دا الیکشن دی تاو دی ما ایمان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دے مدرسی دے جماعت دے مور دے خور دے راتلنی نسل دے مور دے پاکستان دے سالمیت دے خود مختاری دے قبل عمل دے حرم شریف دے مسجد نبی اور دول رغتا دے آغا اللہ و دے اللہ محبوب پنانے آتی اللہ و آتی رسول دے قرآن مجید آغا بنیاد چی دے اللہ محبوب پسری اللہ خدا دے آغدا نن چچا دغا وکڑا او سری ٹوٹکڑا امریکی پا حکم آدے آغا ابو مرتدوی ابو مشرکین سروداری راتو چودری خود دنیا لو خیو چه پاکستان لو غیرتمند کام دا بلچال سر دا چوٹھئی کمات قدر منو خلقو میں 2013 کے چی شریار شکردرے لنشیرت لے بیائی 2018 کے میں چپکانو بے ولو بیمال اشپیک ڈگریانے رکڑے لے چابوے مداری دا چابوے جادوگر دا چابوے دروغجن دا چابوے منافق دا چابوے دزمار دا چچا خبری بھی کولے واد غیرتمند پاکستان دی شکردرے دی اللہ محبوب منن کو ہر بار ابن استعمال اکھڑا ہر بار ابن